السلام عليكم. فدي يقول بقى ما بنعزين انا اريد المشروع انا خبرت لكم اجي لا يو صابونا لا يو سربو ادا يو دنيا او دري دا تيرو دبي دا پا وو سو روپے دا دي اولو سر ملاوی گی اخر دا دي بانجان سی دا دي بلو دي بلو تب دا تزدار سوارے کلی دا يو صابونا يو دا سربو دا دا پونے پا 125-120 روپے باندلا او دا رسول روپو دنيا دا په 200 روپے ملاوی گی دري دا تيرو دبي او دو تیلے غوڑی او 2000 روپے لی دا دو تیلے دا دایلی دا دی به اخر دی غریبانو بس کی دا جتا سمدا سے خاموش ناسی او دا خلک هم دا سی هم زمون اعلی چارواکی من راضی دی خبر تپوس نه کوي اخر دا دی خلکو بس کی تاسو لګ مهربانیو کې دا دی خپل کورسونه را پاسه او دا دی عوام تپوس کې دی غریبانو تپوس کې اخر دا به ترکمې سبا سما په خپل پیسې خپل نه قرض راغشتي دا سی بدی مرګ لري راغشتي دا سی بدی مرګ دا سی په خلک وای غریب مخام درو جماعت لپاره شربت درک نه لګي اگی ولی دل ترای جدل تا ولی آسون نو اترو لی آسون ولی مات کی اخیر دا دی بسان جا دی غریبانانو بسی کی نک میرا بانیو که تازو کو ٹک تا جدل تر کنیو گولی بس و کسانو تا ماری مگونو کلد او یو کس نرازی اخیر دا دی بسان جا او آقا شیز باکی دا کار سیزو نا دا والی دی خلکو نا تا پوسو کا دا ولی آر دی دا طول دا طول ولی آسون مات کلد دی کس لی دا دی ورکڑی دی دل اوار کلد دل اوار کلد دا دی کاکار اوار کلد اخیر دا دی بسان جا